بسم الله الرحمن الرحیم مرګری مامو جان استاد لراله ما ماته داسې یو مسله پیښه شوې ده. زمونږ گاونډی دی شفیق نامه ده، نو هغه د دې وړو والا لایسنس یې ترلاسه کړی دی. نو ماته بی ته غریب سړی راشه چې کارډ راله راکه د کور والا دی چې زه دله وړو باسمه. ما ورله کارډ ورکړ، بیا مې ته سبا له تپوس وکړو. نو ماته وایي چې یاره ستا د کور والا په کارډ باندې خو په میرو مرزی کې وړو وتلی دی، اختر علی ډیلر چې کوم دی دا هغه ایستلی دی. زه اوس لاړم ښکته کولاړم ته لاړم، میرا خو مرزی خلی وه میرا ده. بیا راته چا ووی چې لکه اختر علی په بره کولاړن کې دی، داسې بیا بره کولاړن ته رالم. خو خیر په تپوسونو مې هغه ځای معلوم کړ. نو زه چې لاړم هغه شفیق ماته هغه میسیج راولېږه په دې واټساپ کې ما سره پروت دی، د اختر علی پته پکې وه. خو میرا مرزی دی خاص نور څه معلومات نه، خو خلک یې پیژندو. بس بیا مې معلومات وکړو، نو یو خو ورله اوړه راځي او کور کې به سره پراته دي. د دنیا خلک زه چې لاړم هلته کسانو په هغې باندې نه ماته دی اوړه یا میلو شي یا دې میلو نه شي. خو زه د ڈی سی صاحب نه یا دا نور کوم چې افسران دي او د دې چې کوم انکویری کوي مال دې انکویری وکړي شي یاره زما د کور والا شناختی کارډ د په کومه طریقه حاصل کړو او په کومه طریقه پې د وړو ویستل. ماته وړه نه دي پکار، خو ماته دا سړی پکار دی چې زما د کور شناختی کارډ دته څنګه حاصل شو. خو یوازې زما مسله نه ده، دا خو به د ډېرو زنانو په نوم باندې دا وړه وتلي وي. ما وړه نه اغېشتي دي نه دي راله راکوي، خو ماته رې صرف دا سړی مخامخ کړي چې ستا د کور شناختی کارډ ماته څنګه حاصل شو. زما کور والا ولا ورکړی، زما ورور والا ورکړی دی، مونږ ته خو سړی هم نه دی معلوم. ډېره مننه، السلام علیکم.